یو دا خلق تپوس کوي عموماً چې زما زوی نه جوړه دی، زما رور نه جوړه دی، روژه نشي نیولی، د دې څه فدیه ورکړو؟ د دې خبرې د ټولو ملګرو ته دا خبره وضاحت دی چې کم انسان بیمار شي او د ځوان زلمی وي او د بیمارۍ د وجې نه دې روژه ونه نیسي، لاول خو کوشش پکار دی چې دې روژه ونیسي. او که دې داسې بیمار دی چې دته یو مسلمان ډاکټر وي، هغه ډاکټر چې په خپله هم روژې نیسي، یاره ته روژه مه نیسه، ستا دا روژه ستا د هلاکت ذریعه ګرځي یا مرض دې پرې زیاتېږي، نو بیا دله پکار دی په خپل غالب ژوند دی فیصله ګمان کولی شي چې دې روژه ونه نیسي. مثلا هارټ پیشنټ دی، زړه بیمار دی، ډاکټر ورته وایي مه نیسه. د زړه د بیمارۍ مختلف قسمونه دي، بعض انسان پکې نوي شي، بعض نشي نوي. یا د شوګر مریض دی، باید د شوګر مریض مې روژه نوي شي، بعض سخت شوګر یې نشي نیولی. یا د جګر څه بیماری د یرقان وغیره د ډاکټر وایي ته تنده نشي برداشت کولی، روژه مه نیسه. یا نور څه وجوهات دي. نو چې ځوان زلمی سړی روژه ونه نیسي نو دله فدیه ګورې بلکل نشته. دی چې کله جوړ شو دا روژې به نیسي، او که دی جوړ شو او د روژې ونه نیولې نو بیا دی مجرم دی چې دی جوړ شي خامخا به نیسي. او که دی په دغه بیماری کې مړ شو نو اسم پې نشته. د رمضان میاشت تېره شو، دی مقصې بیمار دی 2-3 پې نور هم ورواوړی دی میاشتې، او دی هم په هغه بیماری کې مړ شو، په دې فدیه نشته. فدیه په بوډا سړي دی، زموږ فقها ورته شیخ فانی وایي، بوډا سړی یا بوډۍ ښځه چې هغه د خپل بوډاوالي د ضعف د بیماری ضعف د وجې نه د بوډاوالي سره چې کم بیماري وي د هغې د وجې روژه ونه نیسي نو د هغې به بیا فدیه ورکوي که وسې کېږي. دویم اوس هم مانه په ټیلیفون تپوس وشو چې دا فدیه موږ مخکې ورکولو شو. نه، نشي ورکولی. چې کله روژه ونه نیسي د هغې نه پس به بیا فدیه ورکوي. د ورځې هم ورکولی شي، خو چې کومه ورځ ونه نیسي د هغې نه پس د هغې به ورکوي، او د ټولې میاشتې په آخر کې فدیه ورکولی شي. یو خو دا مسله شو. دویم کومه زنانه چې هغه په ګېډه ماشوم لري او دا یریږي په ماشوم چې که زه روژه نیسم نو په ما تنده یا لوږه راځي او د ماشوم ته ضرر رسي یا مري، دې لم اجازت د دې خبرې شته چې روژه ونه نیسي، بیا به وروسته له دې قضا ونیسي. یا کمې ښځې ماشوم له پی ورکوي، نو بعضې ښځه ماشوم له پی هم ورکوي روژه هم نه ویشي، او بعضې زنانه کمزوري پی چې ورکوي ماشوم له نو دا په ځان یریږي یا په ماشوم یریږي چې ماشوم رانه خراب نشي، نو دې ته بیا هم اجازت شته چې روژه ونه نیسي، خو د دې په فدیه کار نه کېږي، دا به وروسته له دې روژې قضا نیسي. بعضې خلک د دې مسلې تپوس کوي چې بعضې زنانه دا ګولۍ وخوري یا انجکشن ووایي دې دپاره چې زما بیماري را نه شي او د روژې په دې میاشت کې زه پوره روژې ونیسم. دا یو سوچي چې دا ښکلې میاشت ده او په دې کې زه روژې مکمل ونیسم. یاره دا دوی خوړل او دا روژه که په دغه موده کې بیماري را نه شي روژه نیول صحیح کېږي که نه؟ د دې دپاره که یو انسان ګولۍ او دارو خوري او په دغه ورځو کې چې د دې د بیمارۍ ورځ دي د دې ګولو د دوای د وجې نه یا د انجکشن د وجې نه بیماري را نه شي روژه بلکل صحیح کېږي. د روژې تعلق خو د بیمارۍ سره چې بیماري په هره وجه بنده شي نو بیا دا خپله روژه نیولی شي، د ګولۍ انجکشن د وجې نه بیماري را نه روژه دې نیسي. خو بهتره ښه دا ده چې د انسان د ښځې دپاره الله فطري کومه طریقه جوړه کړې ده په هغې د عمل کوي، نه دی خوري ګولۍ انجکشن دی نه وایي د بیماری د بندش دپاره. پرېږده په خپل ټیم چې د زنانه بیماري راشي دې سره صحت باندې خطرناک اثر پرېوځي چې ګولۍ او انجکشن کوي چې بیماري را نه شي، په صحت هم اثر پرېوځي. یو بل دې سره بیا د انسان د ماهواري بیماري ګډه وډه شي، بیا مسلې د شریعت ګرانې شي، بیا هغه د طهر او د حیض چې کوم خپل مسایل هغه مشکلاتو ته ورسېږي. نو چې الله انسان له کومه فطري طریقه مقرر کړې ده هغې باندې د عمل وکړي چې الله بیماري راوسته، او د الله رسول وایي چې
چې په دې کې روژه ونیسه قضا به وکړي، نو بس خبره خلاصه ده که نو ګولۍ مولۍ مخوری زنانو ټولو ته د ماخویندو میندو ته دا درخواست دی، بس خپل فطري تقاضې ته ګورئ. بل بعضې خلک دا سوال کوي د سفر متعلق. اکثر زمونږ د مسافر رونه دي په بار ملکونو کې دي، څوک په دوبۍ کې دي، څوک ابوظهبۍ کې، څوک سعودي کې، څوک یو ځای، څوک بل ځای. یاره مونږ روژه نیسو که نه؟ په سفر کې د روژې متعلق اجازت راغلی که څوک نه نیسي. زمونږ بعضې فقها وایي په سفر کې روژه نیول بهتر دی او څوک یې نه نیول بهتر دی. خو بیا علماء په دې فیصله کړې ده چې شرعي سفر یې لکه 76 یا 77 کیلومیټر د خپل کلي د حدود نه دی روان شي، نو چې سفر نه شروع شي نو روژه به نسي ګوري. چې سفر شروع شي د هغې نه پس دی بیا دې له اجازت د انسان لکه روژه نه نیسي. نو با علما وایي هغه سفر چې دته تکلیف رسوي، تږي کېږي، پکې مشقتي پکې په سفر کې او دته روژه نیول ګرانې، نو بیا نه نیول بهتر دی، قضا به ونیسي. او که نه څه تکلیف ورته نو بیا بهتر دی چې خپله روژه ونیسي. بهر کې که نه هم نیسي د سفر د وجې نه خیر دی، نو وروستو بیا د هغې قضا وکړي. بعضې خلک